बिजली जुनूबी वजीरिस्तान गोमल सीमा की सिक्योरिटी फोर्सेस कामयाब कार्रवाई करे चिपके जी एच क्यू पिंडई हमला के ककर दकल अदम तंजीम मुहिम कमांडर अकबर अली खपल मरगरी सर वजले शवे जायो तर मखा जुनूबी वजीरिस्तान गोमल सीमा की सिक्योरिटी फोर्सेस टारगेटेड ऑपरेशन करे ऑपरेशन के कल अदम टी टी पी मुहिम कमांडर अकबर अली दहाग दुआ मलगरी वजली शिव दी जराय वाय छु वजली शिव अकबर अली द पिंडई जी एच क्यू हमला के ककर वो और हग गोमल के द तरह गरे नोर मनसूबे हम जोड़ा वजल शिवे कमांडर सोरा जे उड़ान दे गोमल सीमेता तले हो और दे सिक्योरिटी फोर्सेस ता पर मतलब हो खुफिया इदारों पर इतला दग कामयाब कार्रवाई शिविदा برطانیہ پوز مشر جنرل جان نیکلسن پیچرک شمالی وزیرستان دورہ کڑے سی مشر خوخونا صفا کولو په حوالے د پاک پوز کردار سٹائل دے ہغ جی ایچ کیو کی آرمی چیف جنرل راحیل شریف سره ملاقات هم کڑے ورسره سی می سلامتی او شری کی دلچسپی په معاملو باندې خبرې ترې هم کړي آی ایس پی آر له طرفه جاری شوی بیان کې ویلی شوې دي چې د برطانیې چیف آف جنرل سٹاف جنرل نیکلسن کارټر د شمالی وزیرستان دورہ کړی بیان تر مخه په خور کور کمانډر حمد برطانی پوز مشر سره دی دوره کې موجود وو په دې موقع فارمیشن کمانډر ضرب عصب اپریشن او د بی کور شوی کسانو واپسې په معاملې جنرل نیکلسن ته تفصیلی بریفینګ ورکړې برطانی پوز مشر شمالی وزیرستان کې د پاک پوز بحاله کارونو باندې اطمینان اظهار کړی دی ویلی دی چې دا سیمه د شرخو خو څخه صفا کول د پاک پوز مهمه کامیابی ده دنا آگاہو جنرل نیکلسن د جی ایچ کیو دورہ کړی و هلته د پاک پوز سر لخکر جنرل راحیل شریف سره لیدکات کړیو چې پکې د شریکې دلچسپۍ په معاملو باندې او د سیمې سیکیورټی په صورتحال باندې خبرې اترې شوې دي آئی ایس پی آر تر مخه برطانیې پوز مشر تر هغه غره خلاف جنگ او د سیمې امن او استحکام لپاره پاک پوز د قربانو او کامیابو ستاینه کړې بیانیه کې زیاته شوې ده چې جی ایچ کیو تر راتګ په مهال جنرل نیکلسن ته ګارډ آف آنر وړاندې کړی شوې ده هغه د شهیدانو په یادګار باندې ګلونه هم ایښودې دي کال 2018 کې بیا حکومت جوړول د نواز شریف خوش فهمی ده د روډونو افتتاحګانی ولسنا د پاناما کرپشن نشي هیرولې عمران خان بیان وایي چې کام د وزیر اعظم د احتساب فیصله کړې ده په 2 نومبر به ټول اسلام آباد په سړکونو باندې وي ملتان کې د پارٹی ورکرز کنونشن ته وینا پوخ باندې عمران خان ویلی دي چې نواز شریف ملک غیر جمهوری کار کوي او په دې اړه نور سیاستدانانو له هم خپل ترجیحات واضح کول پکار دي دغه مینه چې اوس په فیصله په سړکونو کېږي او په 2 نومبر به هر حال کې اسلام آباد بندولی شي خان صاحب دا هم ویلي چې اسلام آباد د نه لپاره تیاری مکمل دي او اسلام آباد ته رسیدو لپاره به ټول رکاوټونه ختمو دنه آگاهو بنی ګالا کې خبريالانو ته وینا په محل هغه ویلي چې ملک بچ کول لپاره به کرپشن ناصر ختمول وی او کچر اوس هم وزیر اعظم احتساب او نشو نو ملک منور هم د قرضو په شکنجو کې راګیر شي عمران خان زیاته کړه کچره وزیر اعظم کرپشن کې ککړ نه دی نو بیا تالاشی ورکول نه ولی ډډه کوي او دا چې ملک نه کرپشن ختمونکي به په 2 نومبر د اسلام آباد په سړکونو راوځي دفاع وزیر خواجہ آصف تور لگولې چې 2 نومبر باندې په تحریک انصاف خیبر پختونخوا د مدرسو هغه طالب علمان اسلام آباد کې راځي مکوي کم سر چې د پی ټی آی صوبایي حکومت ته کورونو کورونو دننه د یو سند درجه لرله ولې د افغانستانیانو واپسې سره اوس دا کاروبار ډیر متاثر شوی دی چې خلک روان دي مارکیټو کې دونه خوان نشته مارکیټونه هم دا تاسو وینئ دوکانونه زیاتره خالي شوی دي مارکیټو کې چا دو دکانو یو دکان کړی چې یو دکانو بیخي بریخه کړي بار کړی تلې زیاتره تلې دي هغه جوړه کړه افغانانو کارو په کمپونو کې یا مطلب نور په پېښور په اطراف کې چې کوم خلکو دا جوړول هغه دا کارو نو هغه چې اوس لاړو نو بداس وګڼه چې بداس ټاپ شلو
یا هم ها پاکستانیان چې کم دا جوړ کړی دی الډو چلی زده کړی دی نو هغه به کنټینیو ساتي او ادروایز دا ختم دی شاور کې. وادی پیخور د تیرو دیر شو کالونه د کارپټ جوړولو یو سنتی مرکز پاتې شوی دی، ولی اوس د قالین جوړولو سنت کې 95% کمی راغلی دی او دې سنت خرابېدو سره د ټیکسونو په مت کې قومي خزانه ته هم د اربونو روپو نقصان رسیدلی شي. کارپټ هینڈ نیٹڈ انڈسٹری ہے، زیر اس کے پیچھے یا اس کے لیے گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے، جو کہ ایک بہت ہی یوج لارج پہ جو ہے وہ ایک صنعت ہے اور پوری دنیا میں، یعنی اس ہمارے اورینٹل میں بنتا ہے، جو کہ ہمارا پاکستان ہو گیا، افغانستان، سینٹرل ایشیا، ایران، یہ جو قالین کی جو صنعت بافتی ہے وہ ادھر ہی ہے پوری دنیا میں، اور یہ دن بدن جو ہے نا کم ہوتا جا رہا ہے. زئی تاجران وینا د چی د صوبہ خیبر پختونخوا، مردان، پیخور، چارسدا، نوخار، سوابے او کوهاټ ضلعو کی د افغان مہاجرینو سد پاس 15,000 خاندانونه دې سنت کی بوختو، ولی اوس ډیر لږ خلک دې کاروبار سره تړلی پاتې شوی دی. د لاس جوړ شوی دا قالینونه نه یوازې پاکستان کی بلکې بهرنی دنیا کی هم مشهور دی. قالین صنعت کې چې کم کمی راغلی د هغې سره نه یوازې کاروباریان متاثره شوي دي، بلکې د کاریګرو روزګار هم خراب شوی دی. کیمرامین سردار علی سره عبدالرزاق، خبر نیوز، پیښور. په سوشل میډیا طوفان راوستو نه پس چای والا په نوم مشهور ارشد خان د خبر نیوز په شیشه خپلو پوښتنو سره پښتو کې خبرو لپاره راغلی و. دې دوران د خپل ژوند په اړه یو شمېر زړه پورې خبرې کړې وې. وایي چې تعلیم یې نه دی کړی، مشهورتیا خوبونه هم لیدلی، کم چې پوره شو نور یې څه ویلي دي، راځئ چې تاسو خیر. خکول استرګې، خکول انداز او خکول پختون ارشد خان چای والا که هر څه په سوشل میډیا طوفان راوسته، خو خیبر نیوز ته د راتلو خواهش هم هغه شان پزړه و. هم دا وجه ده چې خیبر نیوز نیوز روم ته کتلو لپاره په خصوصي توګه راغلو. کومې فوټوګرافرې چې د ارشد خان عکس ویسته، هغه هم نوه خبره چې دا عکس په نړیواله کچه دومره مشهور شي. او نو خبر ارشد خان چې زه به صرف د سترګو په ښایست دومره نوم پیدا کړم، خو وایي الله په چا مهربان شي بنده نه ده چې خیمان شي. د خیبر نیوز نیوز روم ته راتګ پر مهال دغه خپل ژوند په چای خرڅولو تر څنګ د خپل عکس مشهورېدو په اړه خبرې اترې کړې دي. ډیر زبردست محسوس کوم، ډیر خوشحالي ورځ. او دغه خوب دې چرته لیدلې او داسې خوب کې چرته خوب خو نه چونه هم کول د شپې دې ورځې خو خیر را وستل. خدای پاک دغه یاره تصویرونه شوق خو مې بالکل نه، خو دا سوچ به ما کاوه چې خدای مې دغه جې ته ورسوي. یو هغه دا سبق خو مې بیخي ویلی نه ده. شروع نه مې مزدوري کوله، سبزی به مې خرڅوله بازار کې، بیا به مې رړۍ چلوله. هغه نه بعد دا درې میاشتې نه زه دغه چای ته راغلم. اسلام آباد ته ما پیدایش ته اسلام آباد کې سوی ده. بیسیکلی کم مردان ټول باندې الله تعالی دا سورز راولي او دې سورز به ان شاء الله پیرام سي او ټول ته مبارکي ز خپل نه یو. سوشل میډیا نه پس په میډیا په خصوصي توګه په خیبر نیوز راتلو نه پس ارشد خان د خپل سترګو خيستوالي لوجې یو شمیر کمپنیانو خپل اشترنو کې د کار ورکولو وړاندیز هم شروع کړی دي، چې د ارشد خان قسمت بدلی دو په لور یو نوې قدم ثبت دي شي. ارشد خان سترګو انداز، کلا او چایو جادوګری یو طرف تا، خدا هم منی چې تعلیمی ټک نه دی کړی، ټول عمر سبزیانی او چای خرڅولو تر څنګ نورې مزدوریانی کړي، چې قسمت پرې مهربان شو نو د فرش نه عرش ته ورسېدو، هغه هم صرف د یو عکس د لارې. کیمرامین ریاست علی ثانی سره اشفاق بنگش، خیبر نیوز، اسلام آباد. امریکہ کے صدارتی زغل درے میں آخری مباحثے دا الفاظ اور توپ جنگ شکل اختیار کرے. پدغ مباحثے کے ہم ٹرمپ اور ہیلری ترمیل خارجہ پالیسی، قومی سلامتی اور دفاع پچارو جور اختلافات ہو. امریکی خبری اداری سی این این مطابق صدارتی مباحثے پر درے میں مرحلے کے ٹرمپ ددین انکار کرے چگنی حغد روس پسر پیوچن سرس اڑی کے لری. ٹرمپ مطابق امریکی لپارا پکار دا چی سعودی عرب و نور خلجی ملکنو دا حفاظت ذمواری نہ برخواست شی. ٹرمپ تاہم ویلی چې هغه به امریکې نه نشئی مواد خرڅونکي بهر وباسي او په دغه موقع ٹرمپ تا دروغجنه او مکاره ښځه هم ویلی دي.
دې جواب کې هیلری کلینټن الزام لګولې چې ټرمپ امریکا د تباہی سره مخ کول غواړي. هیلری مطابق هغه داسې امیګریشن قانون مخالفت کوي کوم لوجه چې خلک بے دخل شي. د ټرمپ دا الزام هم مسترد کړو چې هغه د داعش خطرې نه سترګې پټې کړې دي. دا اتر دې د ما مهم خبرونه. د نور خبرونو اپډیټس لپاره ګورئ خیبر نیوز ډاٹ ٹی وی. الله پامان.